پوچھا ساحل سے بھائی لاری درخو بہاگا بام نر پویلو پٹا لاری درخو بہاگا بام نر پویلو پٹا سیلے بر بندی دی دسر نلخ تخت ویلو پٹا لا زدخ پلی مینے پل ارمان خوب چلی لازه د خپل مینې خپل ارمان د خوب په چلی غړوم اوس هم ستا د یاد ازغي ازغي لوپټا هر خوا چې تلی من غخته پکې تللی یم هر خوا چې تلی من غخته پکې تللی یم څومره بلا وسعت لري ستا زرزري لوپټا کاش چه او زل دی دا اسمان پر ٹال کی او زنگو کاش چه او زل دی دا اسمان پر ٹال کی او زنگو چه دنیا اوی نی دا دی مازی گری لو پٹا چه زدی گدم پا مخ دا تڑو مبینو سر خارینا چه زدی گدم پا مخ دا تڑو مبوخ کو سر خارونا تمی دسمال دی پا پر هر کی ولا بیلو پٹا کی تا ریدائی حسی لمبا لمبا جامی واغن دی کی تا ریدائی حسی لمبا لمبا جامی واغن دی زدر بسر کرم دا غان طول دا خوب او دیلو پٹا او دا غاڑوتی دو پیڑای برا تا تلی آدوی دا غاڑوتی دوا پیڑای برا تا تل یادوی دا پیخاورای پیغلی پا سر کندهاری نو پتا چمر بلا وسعت لری ستا زرزری نو پتا خیر ملا سلامونا ملوگر روحیلا دا چی دا صحت پا جامع با سنبالی استای مختلف شیرون دا سر شریکو ما اول دا استاد درویش دورانی سے شیرونا در دوائی مچی جوڑی دیش وقت و تا یارا جوڑا نکڑا جوڑی دیش وقت و تا یارا جوڑا نکڑا زما زڑن دی دندار جوڑا نکڑا باوجود دی چی تا تا لارا نوا باوجود دی چی تا تا لارا نوا ما دا بلچا سرا لارا جوڑا نکڑا ویلی ستا زندگی چنگش و درویشا ویلی ستا زندگی چنگش و درویشا ما ویل خدای هغا بیمار جوڑا نکڑا گران سیاد سبیه چی زما غزل ستا زمزما او هغا تترانا زما غزل ستا زمزما او هغه تته رڼا څنګه کړم هېره هغه شپه او هغه تته رڼا زما له اوښکو ډکې سترګې او ستا مړه مړه کاته د محبت خوږه کیسه او هغه تته رڼا باڼه مې غرونه شو په سترګو درکتی مې نه شو بانه می غرونه شو پستر و در کتای می نشو شوزار چاو دی تلوسا او حقا تتا رنا اسپوغمه شپرانا چیناو تا گیلی کولی اسپوغمه شپرانا چیناو تا گیلی کولی طبیعت و طول پنندارا درویش روخان سے وائی مغرور دے پخائس باندے اسمان دے کابلے مغرور دے پخائس باندے اسمان دے کابلے و خیر واری اس پل وطن دے اوران دے کابلے خود کنان دی سب خیلو شاہزاد گئی
نو تکو د کنان د یوسف خیلو شاهزادګۍ په دې ښار کې خو حسن ډېر ارزان دی کابلۍ افسوس نه دی چې زه د احمد شاه بابا د کور یم افسوس نه دی چې زه د احمد شاه بابا د کور یم او ته ژاړې د بل ورته ارمان دی کابلۍ پخپله دې په خپل حسن تمام جهان لمبه کړو پخپله دې په خپل حسن تمام جهان لمبه کړو اوس ژاړې چې زما پکې جانان دی کابلۍ لګیا یو د بارودو بوی کې صاف کړو روخانه لگیا یو د بارو تو اور کې سا اخلو روخانا زما د زړه کابل هغسی وران دی کابلۍ